هذا. سو يا ودريك ودريك داشا كينا كينا ها ودريك خذي صبر صبر خا صبر وكا زا كسي كينا ستي خا خذي جا دا لاس لك بركه دي جاتك کلک ونیوه کلک دام کلک کلک ونیوه دا لگ راکه تکا کلک ونیوه خواه زو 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 پا پا کلاو که لگه دا سکه خواه زو زو یه گوره خواه خودی جا ها ها سيدي سيدي ها سيدي ها زي بابري دو خير ده تا مورن ني دا دغه ده چپلی چپلی دې سمې واچو الټا کو ول واچو اے خودی جا چپلی سمې کا ورسال دې ټال باندې وزنګا کې سرمنډا اے ال دې ټال باندې درځما ها راځه دې لاځه راځه رامنډه همې دې خو دې یې جره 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 ما دې باندې تا کنه ابو دا شیشه نه کا خو دې یې دا شیشه نه دې په دلته وزنګ راځه راځه راشه دې ته وخېځه اوخې چې خو دې ځه اوخې چې وته کښه په ته دې ته اوخې ځه ترکا نو ځه زه په دې باندې ځوړم ده ته لاندې لاندې سملا ځوړم ده ځه زه اوخې چې په پاسه اوه یو دی زه ته دا یو کار وکړه خو دی جا ته کید کی دای شه تا ته طریقه خه مته لاندې شه ته پاپې اخو کې لاندې شه دای شه ها د ته لاندې نه وځه سملا ته د پاپې سې کا لاندې نه وځه سملا ته ته خو دی جا ته دی لاندې شه ته لاندې نه وځه زره ته چل خیم کته لاندې نه وځه